خصوصی ملګری یعنی پرسن ود ډیسیبیلیټی بارا خصوصی ملګری زیدروان مجبور سی تا چکلا را خرس پا مات کا کینا سوال بیا بستا نوان اخلا بی خینا سوال اسی بزرگ مالا خراب کاری توک چک پلی مکی تا تو کینا سوال او دیر وی نشا دا خاپی رو دا دا ما تا خو بس کاری گنده کینا سوال تبا بی کخیر تا که دل فلو یک دم پاچی زرزر گزاری نسوال او ما سای دروان کینا چوی تا مطلب چه نور چک نکوی نسوال یو دو شیرون رویم که ارمان بدی پزړه کې پما ګران ګرځوم ارمان بدی پزړه کې پما ګران ګرځوم تصویر بدی پسترګو کې جانان ګرځوم ایڅو وګمن بینشته چې پخپره دی راټول کم ایڅو وګمن بینشته چې پخپره دی راټول کم ترڅو بدی رهي رهي ریوان ګرځوم نه مهرباني یو حضرت چغټا او سره راکته غره واړی غټ او سګر کا دغره واړی مینا د سندان په شان زړه واړی ستا کوچې ته ستا ملنګ راغلی دی خیر د مینې واړی نور څه واړی مونږ پښتانه در په در کړلو مونږ پښتانه در په در کړلو خدای دا اغیار زمونږ نه څه واړی دا سړی به دومره باغي نه وي خو لکه سمنار ورته خوده غواړي دا سړی به دومره باغي نه وي خو لکه سمنار ورته خوده غواړي مینه محبت یې لاړه ووجن نور دا نفرتونه پرې خوده غواړي زه ورته د سر و مانه تېر یم او هغه سادهګوره تشرانچه غواړي زه ورته د سر و مانه تېر یم او هغه سادهګوره تشرانچه غواړي چېر دی چې یا زړه سوال زاري مې جانان نه مني سم ورته پښتو کې لوړېده غواړي داسې به ټول عمر نه ژوندي